لک تکور واخلی دا خوب سړکې به زما هله لک تکور واخلی زما جانان دی نور زمون په خوا کې کور واخلی او مټو لوه ماتې ټوکړې دي د بنګړو مه جاړه مټو لوه ماتې ټوکړې دي د بنګړو مه جاړه سر بګاڼه کې ستا تنها به تا ته نور واخلي په هغه ملګرو کې یو ملګری راغواړم د کومې چې تاسو د وخت نه انتظار کوئ وخت منیر صاحب ته بلنه ده ما درته نه وی چې شراب مسکه ما درته نه وی چې شراب مسکه ما درته نه وی چې خراب پدې کي ډېره مننه کوم دغه ملګرو چا چې دا پروګرام راټول کړی دی یو څو شعرونه به درته وایم کوشش به وکړم چې غزل هم یو پوره ووایم یو څو شعرونه دي چې چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر ویستی دی مننه و ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی دی او دا مصور په کلیوال رنګ باندې ډېر مین دی دا مصور په کلیوال رنګ باندې ډېر مین دی خاورین منګیلی د چینې سره تصویر ویستی دی دا مصور په کلیوال رنګ باندې ډېر مین دی خاورین منګیلی د چینې سره تصویر ویستی دی او شعر دی پکې چې خوا کې لیکتي چې دا تا سره خوند نه کوي خوا کې لیکتي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی خوا کې لیکتي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی دی او یو څو شعرونه نور داسې چې تږی اوبه واخله کیسه ختمه تږی اوبه واخله کیسه ختمه زړه غواړي زړه واخله کیسه ختمه تږی اوبه واخله کیسه ختمه زړه غواړي زړه واخله کیسه ختمه او چې شاعري دې دومره خوښه ده چې شاعري دې دومره خوښه ده یا زما مازغه واخله کیسه ختمه چې شاعري دې دومره خوښه ده زما مازغه واخله کیسه ختمه او قرض په کباړي که دا زما پیزار قرض په کباړي که دا زما پیزار ځان له برانجه واخله کیسه ختمه قرض په کباړي که دا زما پیزار ځان له برانجه واخله کیسه ختمه نور شعرونه یو دوه چې د یو سړي نه مې سړی جوړ کړی یو سړي نه مې سړی جوړ کړی هغه سړی راته سړی نه وایي یو سړي نه مې سړی جوړ کړی هغه سړی راته سړی نه وایي او زه اوس رښتیا خبرې نه کوم نو اوس راته هېڅوک لیونی نه وایي زه اوس رښتیا خبرې نه کوم نو اوس راته هېڅوک لیونی نه وایي او نور شعرونه داسې چې خلک مې چیړي وایي تا څه څکلي خلک مې چیړي وایي تا څه څکلي ما د لیونو بنګ اوبه څکلي خلک مې چیړي وایي تا څه څکلي ما د لیونو بنګ اوبه څکلي او ستا د اننګو خوله مې زخر شوه ما په دغې پرخه کې رانجه څکلي ستا د اننګو خوله مې زخر شوه ما په دغې پرخه کې رانجه څکلي او مونږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو مونږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغه څکلي مونږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغه څکلي او ګډې وډې وایم او خاندمه ګډې وډې وایم او خاندمه مور مې راته وایي زویه دا څه څکلي ګډې وډې وایم او خاندمه مور مې راته وایي زویه دا څه څکلي یو څو شعرونه نور هم په دغې څکلو چې نه څکم نه اسکم خو ویسکم نه اسکم خو ویسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږم ښه نه دي خو ښه اسکم ښه په دې پوهېږم ښه نه دي خو ښه اسکم او ستا په دې کې څه کار دی ته اسکې که زه اسکم ستا په دې کې څه
کار دی ته یې څکې که زه یې څکم ته نه څکې په تا نه څکم دی یې څکي په دی څکم ته نه څکې په تا نه څکم دی یې څکي په دی څکم څه بلا تراخه دي خو څه خواږه خواږه یې څکم څه بلا تراخه دي خو څه خواږه خواږه یې څکم څوک یې نه دي شعر لیکل وینې دي د زړه یې څکم او ضروري نه ده چې په جار دې وشي ضروري نه ده چې په جار دې وشي خو دومره وایم چې اظهار دې وشي ملا په بنګو شونډې مه توروه ملا په بنګو شونډې مه توروه یو جام شراب وڅښه چې کار دې وشي په بنګو شونډې مه توروه یو جام شراب وڅښه چې کار مې وشي راشه زما په وینو شونډې سرې کا راشه زما په وینو شونډې سرې کا راشه جانانه چې سینګار مې وشي ډېره مننه غزل درته وایم او بیا مستو وایم درته یو غزل وایم او بیا مستو ما چې درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی چا مندر ګرجې ته زنځیر واچو چا مندر ګرجې ته زنځیر واچو څوک په جوماتونو کې تنګ شوی دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دی زموږ په زړونو کې تنګ شوی دی یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې ورور په خپلو وروڼو کې تنګ شوی دی دې ظالم سامراج دومره بدنام که چې حسن په عکسونو کې تنګ شوی دی لوی شو منیره ستا د لاس بنګړی لوی شو منیره ستا د لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنګ شوی دی